واخشن طول دنیا آترده طول دنیا ماهرین طول دنیای شورون اب هر شی بنده ریسرچ کی فکر کوي نوست کوي مفتی خان صاحب خبره کوله چې پساش کول شي پاکستان کا سب خوابونده ادغه منهوب شي جدت دی واجنا نوی شهید قبل اول دی واجنا یو لاک مسلمان کافر شول مرتد و در رسول الله یو حدیث میں در تلاوت کرو قرآن پدے آیات و دے پیغمبر پدے حدیث شے میشتا سوئی نودو میشتا سوئی اللہ جل شانہ قرآن شب فرمائے چھے مومنین تو سے خپل زنینا اور خپل الوضا باچ کے دے اغی یورنا شپا اغی یوربون دے فرشتی مقراری دی چوکی دورو دی دی آغا جانم اغی ذرین اڑیر ساختی اغی فرشتی اور ایک پلے دیر سخت مزاج دی اور چه خدای کیم امر ورطا کڑای دے کیم ڈبچی ور کڑی دو فرشتی تا پدے جانم بوندے دی چوکی دورے اور ایک پلے ڈبچے اڈپتے ہو دیکھ کبھی پاک سے دیکھ دے ایس کسر و ایس کمی نگوی و دے قرآن دے حدیث دے پیغمبر دائی پتوس سے تمام انسانون امورنا چیزی دا مسلمون پیدو کیجی امورا تو کافر نزیجی چھے مورا وزیجی دا راستی کافر بھی حکم پہ لگوانا اما سوی تریوالا پورا خی شریعت احکام ورطا متوجین وی صحوب گنا ایغی کیجی نا امور دناسا ہر بچائی نرغندہ ہوں شدینا آدھا مسلمان پیدو کیجی بدنصیبی دادو بدبختی دادو چیدغی مور کلور ورچکشی دا خپل الواد لیا یهودی جوڑ کی پدا سے لیاری ورموچوی لیا نصرانی جوڑ کی اور لیا مجوسی جوڑ کی چاپ اسلام شکوتے نشی اے اسلام دلی کے ناب شیووزی اور دے دنیا پجوند شرائی کفر اختیار نوے دوارے قد قرآن مجید مقدس آیات تیا اور قد پیغمبر دے خدای دا حدیث مبارک تیا ایدغی دوارے مقصد داشا چھے انسان ایدون غام وکوی اخپل الودی غام وستر کوی دانشتا چھے زد ایدون غام کوا چھے زد دیندار ایشا زد بشاریت پر عمل شا الودا بچو آلو ایال پدا تغم جان نوے داد شریعت مزاج آنا دائے اور پدا گناہگور ہے خوش پیغمبر فرمائے علا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتی پتوت سے ہر سڑا اشپون دا اشپون دے ہر اشپوننا دے خپل رامی مبارک شے پشتنا شے اے تو سے دالو دا توس دا در لون دے طبقی خالق توس جب بچا دے پوزا اے دا لون دے خالق کا پالو داک شوی کا پخپلویک شوی کا پکلی زیریک شوی کا پا اوہداک شوی کا پا منصبک شوی دا دے تو سے رمادو اے دے غرامی مبارک شو دے تنا پشتنا شے دانشتا چھے مخبلا ہے تخبلا انا دا غلط خبر دو نگو ہے تخبلا ہے مخبلا زو پا تو غم جانو تو پا مغم جانوے اے تو پا باراک شدے منا پشتنا کیجی دا تبلیغ والا لیوانی دی جدا کلواتا نہیں پا مشتر استوائے کا تمام انبیاء چھ دنیا تر غلی دی یو نبی داس ندے پوتے شوائے چھ دے در ڈبٹیز دی موری دے دعوت رہے دے انبیاء چھ مقدس طریق
الله دا خدای په مقبول شي تر ټولې نه برگزیده الله تا ور ګرور صفا د ګناینا او عظیم خلق نبیون وی د انبیاء په لقاوي انبیاء په زراوي تر شوی دي یو نبی و داسې څوک نه کې ثابت چې د دنده او ډیره دعوت نه علاوه بلاوه تمام انبیاء تاریخ داس نش دعوت چاته غریب ونده نو چې بل دعوت نه دادو چې تو خپل مخبل نه دو زتو پر پورې تړلې مې تو تړین شتا زتو دې بل خلوص نه مې تو په وسګری شتا راي تمام انبیاء ډکټي ذمہواری چې دا شوا نو الله جل شانو یو آیات سے بیان کړای دی چې انسانونه د خپل ځانینا خپل الودی اورنا باج کې اورنا څنګه باج کې اکیم اورنا هغه یو چې پاغي اورو هغه اورو پلان متشیو په څه بالېږي الله هغه په انسانون باندې او دیگی یورد سخت ذکر چکلا تفصیلی اوروے انسان غرفہ خوش میریاتا لشکی عارضی ٹمپریلی گرمی نے برداشت نہیں چپ 42-43 چانے جے دا وقت دا جنے جلاڑا ولی دے آدھے جہنم یور ہوئی ہوئی اے جہنم یور کاندے چھ دا مرا ساختا دو چھ دا نورے کاندی پورید شے غالباً 400 بار پناہ زنے غوڑے چھ میجہ دے جہنم کاندی فیتونا میجہ پناہ اللہ جل شانو انتہائی سخت مناظر سخت منزلینا تکڑی لی نافرمانی انسان تا ایدگی انسان تا چھ دا نافرمان آئی دے دواتے میں تو ڈفٹی دو فرزم دی ذمہوریم دو پشبہ پلو پا اخلاق پا چاو پا بازور پا کور پا آغا اجتماعی پورم پا جلسہ پا دیکونا پا مرکز مطلب چه سورا زرائین دعوتی دوزتو اپناوی ننے میں تو دعوت نشتا پہار دوش دعوت تے کاروبار دائی پہار دوش دعوت تے بدامرے دائی پہار دوش دعوت تے غلطے دائی اے میں تنن پورے دنیا میڈیا ہاں پا برائینا مبتلا دو خلی داغ دے پورا استعمال ہوئی چھ مسلمون تا گمراہی سرنگی ورکلاو اے مسلمون اے پا دنیا شے لکا زدو چھ دعوت چلوی دا یهود دا سے پاگل ندی گانا دا سے سادا ندی دے دا تا ویش تی دارا دے تبلیغ چلوی چھ مسلمون دے تبوی دے پورا دے پورا فکر مندی مولانا عبدالرشید صاحب خبرہ کولا چھ دے دے با قائدہ پکول شئی ودا سے اجتماع کوی لکا میج مسلمون چھ دے راوڑ اجتماع کوی اے تو ملکی اتحاد آئے پا اگے اتحاد شے بیا دیکھ دے اتفاق وکا پیوش خبر بوندے چھ مسلمونو دے دین نا سرنگ گمراہ کوی سرنگ بدنماوی چھ دے دین نا ازلینا تور شی دینداری پوتے نشی پا دیکھ شی و خبر دا ہوا چھ مسلمون جیب تو دا موبائل ویری اے مسلمون جیب تو دا فلم ویری دا سلیماو ویری اے مسلمان کورتو دا منحوس شای ورگاٹ کی یوا دا ہوا نو پاگی بوندے بیا نظر ثانی ویری دعا برای کسی چه موتو دا خپلا چار سورا کڑی دو یہ چکلا پا دوام کول پا اسرائیل شیخ پا جناوک شے اے دیگی پورا نوستا وشولا پا دے اتفاق وکا چه دے مسلمون دے دیننا دے منخرف کدلے دے پورا اے دیننا دے لرے کدلے دے پورا دین تا اسلام تا دے نقصان ورکولے دے پورا تر چولے نا کر عمل
محمد بهترین ذریعہ آپشن چه قیمت در باله و آدم موبایل و دا سوشل میڈیا پدا میش دوانه دو کړی پدا د خپل اتفاق یهود وکا کافر وکا چې دا شایم کلا ورګر لا صدقه یا مسلمان شي وخت نن مسلمان ته پوهه ستې ویره جنگی نر سره کوي ویره دونو بادرو کوي چې بامینا ولوي میشتا دا شهر وړای دی چې میرا زندگی د جهنم یور ګرځېدنی کې دی دا خالی په یو کول شي پدا پاکستان شي پدا پاکستان شي دا مفتی عیسی خان صاحب اس خبره پکې هغه پدا شهي باندې ډېر جوړ غور فکر کوي یو لاک مسلمان ایویس وقت دے ماہرین پدے مندے ڈیبیٹ دائی پدے نوستادو پدے مشوری دی چه پویس وقت شے اے پاکستان مسلمون ملک 60% پسلک شے شپیتک کاسا کاسانا پا غلط تعلق شے طرح وقتا دی پا غلط عمل گرتیاک شے پا غلط رکشن شے شپیتک کاسا پا پرورشتک شے آبی موری چه ریغنو منو نفسیاتی بیموری چه شل کولی جنکایشی ویچه شوگری دو ویچه وهمیه ویچه خوب میں خاروب دای دورر سرا مال دای مطلب سترگه میں سرش نکونی نکوی نظار میں زیرو تارو غای لمینس خواند نرو کوی زڑا میں آو نکوی او مطلب غلط تو چنار دریمی ایت واجانا دو خالد دین اللہ خالد ادغی منخو سلام دا میش داتا مجبوری وی خدا مقابلہ پدا کی جائیں کٹ تو جائیں اس منو بیا پیس بنا کٹ کاوے بیاو مجبوری داشت و مجبوری نن دے دنیا قرآن کو حکم وکا چه دون غور حکاوا یا الودی غور حکاوی بیا دا ضروری ندو چه خام خالدا الودانی کاشی دا تو بیا ڈپٹی ندو تو ڈپٹی خانی دادو چه خوری پورے وکا پیغمبر علیہ السلام تردائی ابو طالب دای ډیر نه زولای و پکور شه یتیم رسترګه او خوشب پیغمبر حضرت محمد مصطفی ډیر خوځ ورته وکړي چې اسلام وروړه دا ورته وی چې مشری مې خارو کیږي زویا زین وروړه اسلام مو په دا قوم باندې لړین کړای دی مو دې قوم ملکی کړی دو پتیر وخت مې ما خارو کوا چې ذکر مرشه عربه تر سره وایي چې ابو طالب داران سره و مکا ورکه په اخر وخت اسلام وروړي پورې نکدینه دا ډیره خو دې ورته وکړي چې خیر دې پټه ورته وایا یمو تر یې زده ډیر نه زولایا نیرو اللہ پاک جبرائیل تا فرمائے اے جبرائیل حضرت محمد مصطفیٰ تا ورشد خبرہ ورتوکا انکا لا تہدی من احببتا ولکن لا یہدی من یشا ہدایات کے مقبلو شدائی اے محمد مقبلہ ڈبتی سار تکتا ہدایات کے مقبلو شدنی اے نوح علیہ السلام زیائی ہوا اے نوح علیہ السلام قرولا ہوا پیغمبر دے وقت آئے چکلہ قوم تا دوات شریکا آدھے کافر پسم شور تا ودارے دل زیائی ہاں شزگے ہاں سڑائی تنہا پریاش لرے خالق ایمانینا پیروڑل اللہ جل شانوی جبرائیل ورولا شلا چھے نوخا اے مودا قوم تا ارادی بدالے دی زب دے سیلاب روالا سیلاب نوخا علیہ السلام قوم تا بیاویل چھو کما دے آسمون ارادی در تا بدالے دی ویز دانینا ٹک کے ویز کی ساتا پکر وکے نل یا سرٹ شوی ندی ایک قوم پا سمشدہ خبر آنرد للا چه سرم رو پا میش غذا بردری میں چه کلا ہے چه دم زکنا اے ماٹی دے خونا ای بیو گوڑ گوڑائی شیرکا اے غرب پالے نیارے موتے شوئے اے خالق پزڑا والا گئے چه غذا بروغائی دب بیڑے جوڑا کڑے ہوا پوادی پا جبل جودی بوندے بیا آغا وداره دلا بلار زم خبره کړی وا پلا سم د محرم مو د راکېش دی بیا ور وخت را دای وړه د خوښه خبره د چې د نو پر سره کېش دی را سم په محرم مو د وداره دلا
نو یای چې کوم ورته منډه کړه دا ورته وای چې ویسا کیسا مېلو سو اتلې دو شزا زیای ورته ورغل چې میش خو دې کور ولای بیا خامخا محبت کوي چل ولاد ډېر خاطوشي ها دا لا ته توجه وکړه چې الله دا به کور ولاد زیای مې راي الله پاک نو چې نه دا تو دې انا ور دی انا دا غيور یار دې شیطان خوشادو دل یار دې فسق خوشادو دل یار دې کفر خوشادو اے پیغمبر دا دې تو اهل دې دا دې غار کې دې کې نه دې چې قوم سره دې هبار امور فلورس ذمہداری دي دمرا چالو وداد نو دعوت ورکوي مهارت پر کوي هدایت پیغمبر په لوک شهنه وا زتو څو او بیا ستو فکرمنی په وړ رالو غلط فهمي شرغلي فکرمن دا ته شیرا تعلیم دا په وکا بنگلا چې هوی ورته صبر پرټي ورته پرې د غاستا شروع شه د دنیا نه دریما خامخا او شت پیسې بینک بیلانس ورته پرېږده آیا دا تر کومه وخته پوره دي تل خو یې پوهه نه وي در ښودې شوې څلوېښته کلې غام یې کوې پنځوسه کلې غام یې کوې فکرمند یې ورته چې کومه ذمهواري د خدای دعا ټکا خو تو وخاستله ځکه چې رزق خدای دا هدایت نه ورکړی شو خدای ته بانګلي میله ورکول دا خدای چار دو خدا ټکا تو په ځون کړلا ځکه چې ته دا مهنت کوي چې دې زمون ته خامخا یو سیټینګ کوا تر څوره پورا ورته کې تر 50 سال پورا آیا په 50 سال نه د ورسته دا د تونه زولای زون زیای دا بیا چیرې روان دی آیا دغه پورا بل ژوند شتا کا بل ژوند نشتا نه چې بل ژوند خوشتا د مرګ نه خو کافر انکار نه کوي قیامت نه ځنه کافر انکار کی مارگ یو متفقون علیه شایده مارگ شتا ده آیا دغی زون زوی ورور ده اغی پرماننت لائف ہمیشہ زندگی اغی تو تخیال وسوتم یوره ده دا زیایر و بولا چه خوشا زمانا لویدر سیمستر میں در مده وگرل یوره خدا لمین در تیر کا یوره خواها او داس چه فارس دا چه کمپلیٹ نوی لمین آبابونده عمال باقی مونده تلاوت هر شای دارو مدار دی تو فارس دی پکش تو عجیب دی دانشتا او تر دیم بودا نوبت رو غلای دای چه ده گئیز منزد تای نچه گوی چه شپیل لائف ٹائم پورا نوست دای فیسبوکی کتلای دای آقا نور شایره یا پی یوٹیوبر خوشتی دی کلا ڈسٹرب شد کامیابی پداک شد کامیابی پداک شد خالق نن راغب دی زندگی تانگی دی تانگی زندگی پریشان کونه شولی او برکات ورک دی سکون تلالای دی چین نشتا دی آرام نشتا ایریپینا میں جیب ڈاک دی موٹر میں پدا دے والا پورے ویلوڑ دی سڑای صفا کوي خزای به سکون ویلے ریزن خوبش کوا واجد سے خالی وجه دادو چې دغه زندگی دغه دنیا شو باندې میں اهمیت ډیر ویدای همیشه زندگی چې پانا ورسته مرګ نشتا هغه ته اهمیت نه دی او چې کیمه خلک همیشه زندگی ته اهمیت ورکا دا زندگی خالی د ضرورت ته پورا وکړلا پیسې دا ویزنه موټر یې دا وی بنگلې یې دا وی پلنګینه یې دا وی بینک بیلانس یې دا وی صرف سوال دادا چې کنسپټ کیم جوړ دی سوچ کیم دی سوچ دادا چې یاره د دغه دنیا خاصه ارزیدو خو ضرورت دی دنیا خو د اسباب دی همیشه زندگی میں بل چیرے دو آیا مستقل زندگی سوچ وکنه کله مستقل زندگی سوچ وا بیا دا بنگلی وخت ری ہے عبادت دی ادھر موټر ژوند ہے عبادت دی بیا پدا کارڈ بونده پروتای ہے عبادت دی بیا پدال ودی پسون فاروق ہے عبادت دی بیا دا پیسہ هشه پیسہ دو بیا دا ژوند هشه ژوند دی امه تو سوچ فکر خبره مالداری پیسې څه بادشاہ هونه دی فرق دا د شیخ الاسلام حضرت مولانا محمد تقی صاحب دامت برکاتهم العالیه دامت فیوزهم عظیم انسان دا خدای دې د ملک ته پورا عمر ویشت کو آپ فرمائے چې صرف میں تو سوچ پاتا کا چیرے پیسہ دا سے وا چپ روغلی دو آرام دا سے وہ چې دنیا ژوند دی پدا شو آرام تھی خواندر تھی
بانگلر تھی پروٹوکولر تھی ویلے راوڑے مرو ابزرگوری سرا پروٹوکول نوی تاکہ عثمانی سرا پروٹوکول نوی صرف میں تو سوال لائے سوچ چاہیا موتو دے آخرات دے جوان فکر شتا کا کاری دا جامعات جڑاوی غریب سڑے خینشی جڑا ہو رہے تو مالدار سڑے بھی جڑے بھی بیا دا پیسی شیدی کا باری دی خدا پیسی خود شیدی چے پا جمعوتا لگی یارا پا دا مدرسہ پیسا لگی جی پہ وہ دے لگا ولی دا پیسی دا زباد ولائشا سوال صرف دادا چه دا موتو زتو سمرا سکوی اینه ہی دے پورا میں تو فکر سرائی زتو دے کمیال وہ دی فکر کوی اے دنیا دے جون فکر یہ کوی کا دے آخرات زندگی فکر یہ شتا رہی